بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال سجد النبي صلى الله عليه وسلم فأطال السجود ثم رفع رأسه وقال إن جبريل أتاني فبشرني فسجدت لله شكرا رواه أحمد وصححه الحاكم عزت مندو لیدونکو او ورځونکو مسلمانانو وروڼو په کتاب بلغ المرام باب سجود السهو وتلاوت والشکر کې شروع یم موږ کې احادیث کې عزتمند او احکام د سجود السهو او سجود تلاوت ذکر شو اوس د حدیث کې عزتمند مونږ او تاسو ته نبي صلی الله علیه و سلم د فعل یو حدیث ذکر کیږي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د باز نعمتونو دراتلو او د اغېده خبرې دودو وجنه الله ته سجده کول چې هغه ته سجده د شکر وای سجده د شکر ایزتمندو دا مستحب ده په وخت د نیوالد نعمت کی چې یو نوې نعمت الله تامن دیو کی یا په وخت د بچو دلو کې د یو تکلیف او یو د مصیبت نا چې یو خاص مصیبت وتابان دی وی او هغه ستانه الله لری کین ته د غیب په شکرانه کې الله ته سجده وکي سجودو شکر لکه د سجود تلاوت پر شان ته حکم لري سواده دی نه چې سجود التلاوت اغا په مونږ کې د نننم کې د لشي یو سجودو شکر کچا په مونږ کې د نننه وکړه مونږ به ته دی بعضه ايمه په دی باندې دي چی سجود التلاوت او سجود الشکر دا دا سیدل ک سجده دلمنزه دلمون د پارا چ طهارت او قبله مخېدل شرط دی نظر د پاره م شرط دی او شیخ الاسلام ابني تيميه رحمه الله او bazie nur muhaqiqin ulama da de asra gwaychi sujud tilawat aw sujuda da shukr de ta da manza hukm nishawar kawal ka de lay zekun aw gwaychi da nasafi yow sajda mustahab garzadal ni ke insan faudas bandawi khode ra khada kanawino fa ghair da aw das nam da sajda kawal shi dar anga کې قبلیت مخموخ او سجده وکړه ډېر اعلی او که بل طرف ته وکړم سجده قبول ده الله د ربار کی شوافی او حنابله داوی چې سجده د شکر دا مستحب ده اگر چې مالکیان او حنا پر باندې قائل نه دي خو احادیث په دیوانه دلیل دي چې سجده د شکر یو مستحب عمل دی نبی صلی الله علیه و سلم د قول نمق کې ثابته شو د فعل نه عبد الرحمن بن عوف رضي الله تَعَالَى عنه سجد النبي صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم سجد وكرا فأطال السجود ديرا وقدا سجد ثم رفع رأسه بها سرد وقال بي إن جبريل اتاني فبشرني فسجدت لله شكرا جبريل عليه السلام راغ او ما ته یو خوشخبری یو بشارت او زری راو را ندی وجنا فسجدت لله شكرا زه الله ته پس سجده باندې د شکر ده د نعمت د پاره پریوتلم دا حدیث صحیح ده مسند احمد راوی دی او حاکم مرتسح وی دی او دا حدیث امام حاکم وای چې په شرط د شیخین باندې برابر دی ځکه چې مسند احمد او بازار کی مسند اوقیلی کی مصدق به حاکم کی ټولو دا عبدالرحمن ابن عوفه روایت باندې حدیث راوړي دی نو حدیث حجت او دلیل دی د هغه چا په خلاف باندې د هغه چا باندې حجت دی شي او غی قائلنی <سؤال> دی په سجده ده شکر باندې او دا حدیث دلیل دی چې نبی صلی الله علیه و سلم څه فرمای فسجدت لله شکرا پس ما سجده وکړه الله ته د الله د نعمت د شکر ادا کولو په خاطر باندې شته الله د نعمت شکر ادا کوم معلومه شو چې سجده شکر د نبی صلی الله علیه و سلم نه فعل نه ثابته ده او دلیل د اختصاص د عمل په نبی صلی الله علیه و سلم پر نشتا ځکه هر فعل د پیغمبر صلی الله علیه و سلم چې په صحیح سنت سره ثابت شي هغه د امت لپاره سنت او طریقه د رسول الله صلی الله علیه و سلم دا امت د غیپه اقتداء باندې مکلف دی د خپل پیغمبر په تبعیداری باندې ک هغه د قول د پیغمبر نه یو خبره ثابت شي یا د فعل نه یا د صفت د پیغمبر نه ثابت شي نو دا حدیثی فعلی د نبی صلی الله علیه و سلم شو عايزه تموندو دې حدیثنا یو څو مسائل مونږ تاسو ته معلوم شو اوله مساله مستحبوالی د سجده شکر معلوم شو دویم سجده د شکر دایغه او دوال معلوم شو شفاته علی السجوده او مؤمن لرفکار دی شي د الله جل جلاله په نعمت باندې اقرار وکي د هغه بدل کې د الله صفات وکي او د الله نه د دې نعمت زیادت او غاړي سوالو کې شي الله دا نعمت نور هم زیات کړه ذکر چې څوک چې د الله دا نعمت شکر ادا کي نو الله ورته نعمت کې زیات تراوي نبی صلی الله علیه وسلم ته جبريل راغله وو او زیاره ورته کړیو ځکه نو نبی صلی الله علیه و سلم الله ته سجده وکړه او نبی صلی الله علیه و سلم ته د تاسو زیاره کړیو د هغه مبارک دلته حدیث کی توضيح نشته دی خو یو بشعرت یو زیاره یو یو قول داده چې نبی صلی الله علیه و سلم ته د یو دوه فضایل د دوه دو فضیلتونو چې د الله د طرف نه د توور کړی شې و دي د هغه خبر ورکړي اول الله خبر ورکړي ستا درجه الله اوچا تکړه و رفعنا لك ذکرک او د ټولو انسانانو او د ټولو انبیانو ستا درجه به د الله په دربار کې پورته وي دویم د دیني خبر کړي نبی صلی الله علیه وسلم چې څوک ستاد امت نه پتا باندې درود او وايي د هغه دومره ثواب دی چې من صلى صلاۃ واحده علی نبیه سوقچ یو درود په پیغمبر خپل اوای صلی الله علیه بها 10 الله په لشکره رحمت رالېږي دا د نعمتونو ن نبی صلی الله علیه وسلم خبر کړئ شو ځکه الله ته د سجده وکړه او دا رنگ معلومه شو شي په نبی صلی الله علیه وسلم باندې درود ویل ډیر لوی منقبت او لوی شرف دی او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجرۃ پہ معلوم شو چھئی اللہ ادت اعلی مرتبہ او درجہ ورکڑے دا وعن ان البرا بن عاصب رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعث علیا الی اليمن فذکر الحديث قال فقتب علی باسلامهم فلما قرأ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الكتاب خر ساجدا شکرا لله تعالی علی ذلک دا حدیثم په بخاری په بل سند او الفاظ مختلف سره غلیدي دا الفاظ داسن سره امام به حقی په خپل سنن کې نقل کړي دي اصل په بخاری کې موجود دي چې برابر ابن عزیب رضی الله تعالی عنه فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم باص عالیا ال اليمنی علی رضی الله عنه یمن ته د والی او گورنر په صفت باندې ولېګا دا هغه ځای والی او قاضي او گورنر یې مقرار کړ فذكر الحديثه نور قصو وغد د اغا ټول بیان کړا او بږي کې دار رسول الله صلی الله علیه وسلم لیکلې و علی لیکلې و فقط تبع علی باسلامهم علی رضی الله تعالی عنہ دا غو د اسلام په باره کې لیکل ورتکړیو یعنی ر... علی ته نو خط را وسته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خط را وله چې دا خلکو اسلام قبول کړي فغير غیر د دین چې مقابل کې غزا یا قتل واقيشي بس اغوى اسلام ته شو فلما قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم الكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له الاستاذ علي رضي الله تعالى عنه خر ساجدا لله شكرا لله تعالى على ذلك الله تبارك سجدة بريوتا لدي لوي نعمت شكر اداكر جبريو ملت بريو قوم يو وطن خلق د علي رضی الله تعالی عنہ په دعوت باندې داغه په واسطت باندې اسلام کې داخل کړه د دا حدیث نه دعوی صلی عزت منذ یو څو مسائل موږ تاسو ته معلوم شو اول دا چې الله ډېر نعمت بخښلو مسلمانانو بندګانو کړې دی چې د دوی په واسطت دا ساتت باندې الله اسلام ته عزت ورکړې دی. اسلام دین ته غلبہ ورکړی دا د دوی د دعوت او جهاد په واسطه باندې دین اسلام کې تر اخره راغلی دا دارنګه هرڅ د دا نبی صلی الله علیه وسلم معلوم شوه چې مخلوق کله هدایت تراتله د دوی هدایت څومره زرعاده خوشحالي د نبی علیه السلام ګرځیده ده چې څوک د کفر د تیارونو خلاصې ده نور د ایمان تراتلې نو نبی صلی الله علیه وسلم ور باندې خوشحالي ده ځکه بر رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلکو د اسلام درجل و بخاتړ باندې غټ غټ لشکروونه لګل جماعت نبی د دعوت او د جهاد د پر له لګل چې خلک اسلام تر اوبلی او ورته وی ویلا چې او ولید الله د توحید تراوبلې ان اول ما تدعوهم اول هغه چې د داخله کربلې ورته کلمې لا اله الا الله تا کدا خبر سره من الله بیا ورته وای چې الله در باندې پنځه منځونه فرض کړل دي کدا هم من الله بیا ورته وای چې الله د دوی په مال کې زکات فرض کړل <سؤال> دي نو دا او کچرته دا نه من الله روس ته دا غینه د جزیا ورته پیش کیږي که هغه مینه مند به ورته مقابل کې قتال کوي دا د نبی صلی الله علیه وسلم حرس باندې دلیل دی چې د امت او د مخلوق په ہدایت باندې څومره حریصو دا نبی صلی الله علیه وسلم په دیو خوشاله ده یو په دیو وجه چې د اور نخلک برځه جنت ته داخل شي اول دا چې د دوی د ہدایت په وجه الله پیغمبر ته اجر ورکړي کله دا اچ د یو چا د دعوت په خاطر باندې لاش قرباني ورکی او د په دعوت خلک دین اسلام کې داخل شي د دې داعي په کې اجر دی ځکه حديث شریف کې راځي علي رضی الله عنه او ورته فرمایله لا ان یهدی الله بکا رجرا واحدن خیر الک من حمور النعمی علی رضی الله تعالی عنہ تا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کچی رستا پر زرع باندې الله یې اوسله هدایت راوست ست دا په اړه دا سرو خوان نړیواله بهتره ده زګنو نبی صلی الله علیه وسلم چې کله خبر شو د یمن والاود اسلام رالون الله ته سجده وکړه او حدیث دلته خبر باندې چې سجده د شکر هغه چې کله انسان ولاړ وي بده ولاړ نه لاړ شي سجدی ته الله ته سجده, سجده وکړه افسل ده زکه فخر را ساجدان خور په هغه وخت کې راځي چې ولاړ وي بی او بیا کته شي پریوزی او دا رنګ معلومه شوچی دا سجده مشروع ده په وخت د وجود د نعمت د الله کې د الله د فضل کې شکل د الله یو نعمت در باندې موجود شي د الله یو فضل نه خبر شي نو ته الله جل جلاله هو تا د شکر سجده وکي او سجده د شکر لکه په اعمال سجده کې چې مخکې ذکر شوی و لکه مونږ په سجده تلاوت کې وای دا خبر واضح کړي و چې دغه کله ته کدوله د پارا تکبیر وایل پکار دی لیکن نور سلام او بیا دروځو لپاره تکبیر ضروري نه دی دا د نور سجود شکر په شان د البته کل خفزن و رفعن اسدلل ولکیږي چې ارزای سیدا شکل شو وینم د غیر په کدوله په تکبیر پکاروي دا بحث عزت مندو د سجود شکر نو موږ او تاسې باندې الله جل جلاله بشمار نعمتونه کړيدي او روزانه د الله د نعمتونو نه خبرېږو روزانه د الله د نعمتونو نه फायदा اخلو نو ذکر د الله رحمان ډیر حق دی چې الله ته ډیر سجدي وکو خصوصا کله چې یو اجتماعي او عظیم نعمت موږ ته زیر راکړشي یو ځکه فتح د مؤمنانو په مقابل د دشمن کی حاصله شي او موږ ته خبر شو په دې باندې الله ته سجده وکړو لکه د یمن د خلکو د اسلام رسول د وجه رسول الله ص سجده کړیو یا یو عذاب یو مصیبت تا باندې نازل وی اغه دنا الله لری کی نو ته دغه شکرانه کی الله ته فسیده باندې فريزي یو یو لقاء لوی قرض نه لاندوی انسان یو سخ مرز انسانا گیر کړی وی او فقر او مسکنت را گیر کړی وی او د الله په نعمتو شید دی مشکل نه الله دت نجات ورکي بس الله ته یو سجدو شکر وکي دا سنت د نبی سوسنم طریقه ده ترتی سے پوری عزت مندو مساله د صفه و صلات واضحه شوه کمه سجدی چې معذ سره تعلق لري سر اسدين معنی نه به هر کیږي د وضوح ته شو بل باب دی امام ابن حجر رحمه الله باب و صلات التطوعی کمه صفه طریقه د مانده چیز ذکر شو اغه د فرض منزنه بیان وکړه چنبي صل الله عليه وسلم فجامه باندې د صحابه کرامو سلام منځونه کړې دي فدغه کیفیت او طریقه باندې کړې دي او صحابه ته امر کړې دی چې تاسو ما په طریقه مونږ کوي خو او دا ذکر شو چې نبی صل الله عليه وسلم باندې پښپا ورځ کې الله پنځه منځونه فرض ګرځولې دي او د هغې رکعتونو تعداد همکه واضح شو خو مونږ د مؤمن یاوازي په دی من زو من زو پر خاص باید نوی من حسر نوی زکه پښپا ورځ کې سواد دي دی فرض منځونو نه نور نوافل نور سنن مستحبات موجود دي چې دهغه هم باید مؤمن خلاصتي اغیتا صلات او تطوع وي تطوع باب تفعل ده ده طاعه یطوعنا خلصل شوی دی اذن شو قعد یعنی کله چې یو چوک یو کار تطابيشي پاغه با باندې عمل وکي پخپلخه خوخه اتاعت کی منقات شي یو کار وکي پخپلخه با خوخه باندې او د شریعت په اصطلاح کې تطوع یا نفل یا سنت ته توي و ايطاعت غير واجبة من صلاة و صدقه و صوم و حج و جهاد دا هغه اطاعتونه عبارت دي چې واجب نه دي په مونږ کې متطوعسته وصدقه او زکات کوم تطوعشتار نفلیشتہ او پروجاو په حج کې هم شتدي دلته مراد صلات او تطوع دی یعنی هغه منځونه چې د الله د طرف نه واجب ندي او اطاعتہ کول مستحب دي شیخ الاسلام ابن تیمری مولوی چی ات تطوعو تو کامل به الفراइज یوم القیامه الا یکن مصلی اتمها مونږه تاسو کو ګورو مونږ چې په اندازه وخت مونږ کو دا غینه غالبن یا مخ کې یا روز ته یا دوړه یو څو رکعتونه نفلی او سنن موجود وي. چې داس په خیر مونږ کو نسله رکعت مخ کې دوړه کې دا روز ته کوو. سهار مونږ دوړه کې مخ کې کوو ما ختم ما ما باندې کې روز ته کوو. دغه سنن او دغه تطوعات وای مکملات د فرایض دي. یو انسان نشي کولی د خپل عجزید و جنا چې هغه اكمال الطريقه سره خپل فرض مونږ کی. مونږ کې هغه به کوشش دا کوي چې ته تواغه سنت چې د فرض نمخ کی او رسدې اغه مو سره ایوزای کی چې د فرض به کار نشي غزالی واي په احیاء علوم کی چې فرائض امر الله فرایز او نوافل فل فرایز او رأس المال وهو اصل تجارتي الله په فرایز امر کړی دی او په نوافل هم امر کړی دی فرایز او اصل مال مثال لري لکه اغه تجارت اصل لې په غیص نجات حاصله کیږي او نوافل چې د داداګداه غټه دا او په دې سره فوز او درجه انسان ته حاصل کیږي ځکه نو د باب کې وا با تطوع او نفل عبادت تاسو ته ذکر کیږي ورسته حدیثو کې را روان دي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم